په تونس کې دغه ډول هوسۍ چې نسل یې د له منځه تلو د خطر سره مخامخ و، اوس مخ پر ډیریدو او په آزاد طبیعت کې بیرته ژوند کولو ته ورګرځي. تقریبا دیش اتلس هوسۍ په کراره کراره سره د جبل سرج ملي پارک ته ورخوشي کیږي. په دغه پارک کې د دوی د ژوند کولو ساحه تقریبا 40 کیلومتره مربع ته رسیږي. د اتلس د غرونو د سلسلې په شمال کې د دغو حیواناتو بیرته ځای پر ځای کول د تونسي چارواکو او هسپانوي ساینسپوهانو یوه ګډه پروژه ده. کله چې موږ په 2010 میلادي کال کې دغه ژوي دلته راوستل، نو هغوی ډېر متفاوت وو، ځکه نو زه فکر کوم چې هغوی زما ماشومان نه بلکې زما حیوانات دي. زه پوهیږم چې که څه هم چې زه یې پالنه نشم کولی، خو هغوی به په طبیعت کې لا خوشحاله وي. نو له همدې کبله زه ډېره احساساتي یم. دغه حیوانات هم دا فقط څو کاله د مخه په دې منظور د هسپانیې څخه دلته راوړل سول چې نسل یې ډېر او په آزاد طبیعت کې ځای پر ځای سي. د پروژې مسؤلینو په دغه سیمه کې د هوسیانو د ساتنې او نسل اخیستلو په خاطر احاطه سوي ځایونه جوړ کړل. د دغې پروژې ځایي کارکوونکی ایمن بن راوما وایي چې د هغه وخت راهیسې تر اوسه پورې د دغه هوسیو تعداد دوه چنده سوی دی. هر سهار یې لیدو ته ورځم او ځان ډاډه کوم چې پر خپل ځای دي. زه له کلونو راهیسې دا کار کوم، پوهیږم چې څرنګه یې پالنه وکړم. زه دا ژوي ډېر ښه پېژنم، ان چې کله رخصت هم یم په اړه یې فکر کوم. زه ټوکې نه کوم، زما له دې 13 هوسیو سره مینه پیدا شوې ده. که څه هم د اتلس هوسیو د ژوند کولو اصلي ځای د افریقا شمال دی، خو بیا هم د حیواناتو د حفاظت بین‌المللي ګروپونه وایي چې د ښکاریانو موجودیت، د ځنګلونو او نباتاتو له منځه تلل او د ایکوسیستم تغیریدل د دغو حیواناتو ژوند د خطر سره مخامخ کړی دی. د تونس خلک غواړي چې اتلس هوسۍ یو وار بیا په دغه منطقه کې ژوند وکړي. د ملي پارک د رئیس په نظر د دغو هوسیانو د بیرته راوستلو د پروګرام د کامیابۍ چانس ډېر زیات دی. دغه هوسۍ د غرو لوړې ارتفاعوې خپل کور بولی. موږ هڅه کړې چې د ملي پارک د شاوخوا سیمو اوسیدونکو ته د دې حیواناتو په اړه معلومات ورکړو. اوس نو هیله لرو چې دغه هوسۍ به دلته په امن کې وي او لس کاله وروسته به په دې سیمه کې ډېر شمېر دا ډول هوسۍ ژوند کوي. د اتلس هوسیو د تعداد په ډیریدو سره به د دغه پارک د لیدونکو او سیلانیانو تعداد هم لوړ سي. ډیر تونسیان علاقه لري چې د دغه حیواناتو د بیرته راتلو په کیسه ځانونه پوه کړي. د هغوی دپاره دغه ژوي د دوی د سیمې یو فرهنګي نشان هم دی. موږ به یې ساتنه وکړو او هر هغه کار به وکړو چې په بریالۍ توګه د دوی د بیا ځای پر ځای کېدو لامل شي. له همدې کبله موږ د هوسیو د څېړنې یو امتحاني پروژه هم پیل کړې ده. راټول شوي معلومات به له موږ سره مرسته وکړي چې دغه ژوي وموندو او حرکت یې وڅارو. دغه ډول هوسۍ د غرو په داسې برخو کې ګرځېدل خوښوي چې ډېر د لاسرسي وړ نه وي. په همدې دلیل د هغوی په بدن کې ترانسمیترونه نصب کړي دي، تر څو د چاپیریال فعالینې د موقعیت څخه خبر وي او هم وپوهیږي چې څونه ژوندی دي. که هر څه سم پر مخ ولاړ سي، نو 50 نورې اتلس هوسۍ هم آزاد طبیعت ته ستنېدو ته په انتظار دي.